بعض خلک وایي چې په دې نوم اغشتو کې بس اثر وي. دا الله جل شانه نوم چې څوک والی ذکر باغې باندې دې رد کوي الله الله. قرآن کریم کے ذی پذی اللہ پاک فرمائے وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ، اپنے پروردگار کا نام لے، اپنے پروردگار کا نام لے. دا اللہ جل شانہ نم واخلا، نم یاد کا چھتا دا اللہ جل شانہ نم یاد کے نو تا اللہ جل شانہ یاد کا. خچتا دا اللہ نم ناخلے نو تا تا اوایا چھ دا اللہ جل شانہ یاد تا پکم طریقہ کے. دا اللہ جل جلالہ پا نم اغشتو کے برکت دے. کم کار پا ابتدا کے جوالے باغی تاسو گو رئی حرام ساروے اغد اللہ نم اغشتو سر حلال شی. حرام ساروے دا ساروی پا مرائی بانے 13 چاڑا راکا گا او اغا حلال کا دا اللہ نم پہ بانے ماخلا قصدن امدن پریدا دا سروے مردار ندی غوخ مسلمان نشی خوڑے، نہیں معشوم خوڑے شی نہیں لوی خوڑے شی، ایس حکم نشی ہوا. او چکل پیتا دا اللہ نم والے بسم اللہ اللہ کے نام سے میں اس کو ذبح کر رہا ہوں. دا اللہ بنم سردا ساروی حلال شو، مارغا حلال شو، حلال ساروی جسم ردی واغوی حلال شو، سرنڈا میں حلال شو، گڑا بیزا حلال شو. دا اللہ جل شانو بنم کے دمر اثر دے. یوزل صحابر علل اغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فریادو چه یا رسول اللہ بعض علاقوں بانے مونگا تیریگو خود آغا خلقو مونگ تا پتن لگی چه دی پدی ساروی بانے دا اللہ نم اغشتے دے او کنا مونگ تا غو خراڑی ماہ تکین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمائل چه تاسو پی دا اللہ نم والی و کلوه او بے خری، تاسو پی دا اللہ نم والی بے خری. پدی که دا علماء اس مختلف بحث شو چه حلال شوی سروی غوخه پرتا دا غوخه سنگا حلالی. دا غی جواب داده چه دا صحابه شک غی لیدلی نو چه دی کسانو پا دی بانی دا اللہ نو مغشته دی کنا. دا غی شک دا لرکول دا پار دا اللہ رسول فرمائل چه دا اللہ نو پیوالا بس پاک دی خورای. نو قرآن کریم پا دی آیت کے اللہ پاک فرمائی تبارک اللذی نزل الفرقان، برکتون والا دی آغازات چه سوک چا قرآن نازل کرده دے، فرقان نازل کرده دے. اللہ جل شانو تا پخپلا دا برکت ضرورت نشتا، اغا برکت تقسیمی. اللہ جل شانو سلام دے، اغا تا سوک نقصان نشی رسولے، اغا سلامتیات تقسیمی. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. فرض مسقسید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ معصور دی دا ویل بکار دی. اللہم انت السلام، یا اللہ تا سلامے سلامتیات تقسیمے او تو پخپل پا دی لحاظ سر سلامے چی تا تا سوک ضرر در کولے نشی، تا تا رسیدے سوک نشی.